हम अपने काम में महारत हासिल कर चुके हैं। हम मालूमात कहां से और कैसे हासिल करते हैं किसी को पता चलने नहीं देते। हमने आज तक अपने किसी जरिए को जाहिर नहीं किया और हम अपने मवाद को 20 वेबसाइट्स के जरिए शाया करते हैं। हमें बंद करने के लिए हुकूमतों को अपनी वेबसाइट्स बंद करनी होंगी। दा अल्फाजु द आगे सड़ी कम सड़ी ते मंगा रे दुनिया रे टोन रगट और टोन रूम पे कंप्यूटर है कर वेले शो और जदी अल्फाज न मुंत पता लगी जागा वही मां पूरा महारत हासिल करे रे और जदी शलो वेबसाइट्स न जकम मालूमात कलेक्ट कम ना बड़े शुरू वेबसाइट्स ने जारी कोम और दग वेबसाइट्स द बंदोलो द पर हुकूमत तो दुलता अवल खपल वेबसाइट्स बंदोल गवाड़ी द दुमरा लका छे दे द हुकूमत तो द वेबसाइट्स पूरे द दर सही वा और दा कम जमाना के दा आग जमाना की छे नुल सब बिनजनवी चला द दुनिया द 90% नजियात खलको द वेबसाइट और द इंटरनेट द टके द नुम उम न वरे दले बदी वरे मंदे द मंगे द दुनिया द टोन नु बे और टोन हट कंप्यूटर है करवेले शो दा सड़े जूलियन असांज जो बनुल सवा यवा व्या की ऑस्ट्रेलिया के पैदा शव और वो खपल अलकवारी की दो शौक के दिन देखा कंप्यूटर था उदी सीजन था आगा जमाना के जिद्द चा सरकार करो बागे की सड़े दे मुबारक वही जिदे पदा अलकवारी कुम दीर ज्यादा मेहनती खुद रिसर्च करो और द सच मुतलाशी अखलाकियात और इंसाफ मंदी बिलीव साथो बदी मानी यकीन 2018 के जिकल द विकिलीक्स कुनुम मंदे यो वेबसाइट को लाओ को ندا اغینا سلور کالا پاست دکی ویگلیز د ویبسایټس پلار باندې اغه د دنیا د ډیر زیات ملکونو خو فیر ازونا اغه د رسایو ما سلا کړه او بیا د ویگلیز کسنا اشای کړل افشای کړل اغه ازونا چې په اغه کې د ټولو نه زیات د امریکای او د امریکای د سیایي د ظلمونو نو په دا وجه باندې دی په یو ظلم باندې په ټول دنیا کې مشهور مشو خو په ټول دنیا کې دکی حکومتونو او ریاستونو ته چې چا اغه خو فیر راز افشا کړو ندا اغه د پاره دی وانټډ هم جوړ شو او د اغه د سرګو ازغه جوړ شو پدې وړ باندې پدمانه پدغه زمانه کې دا الزام لګیدل چې د خپل د دې رزونو د افشا کولو د وجنه لکه ځکه چې رزونو اوس افشا شو کنه نه په اغه کې چې حکومتونو کوم ظلم کړی لري چې سره زیاتې کړی لري اخو مخامخ شو چې چا سره زیاتې شوه دي هغه د خپل ټول لګیدل چې ما سره چا زیاتې کړی لري او څنګه شوه دي نو د اغه د خپل حکومتونو او حکومتونو کې شامل دغه خلک دا رغي دښمنان شو پدې وړ امریکای او د امریکای په شان نورو ملکونو او وی چې جوړین انسان چې کوم دي د بزرګونو باندې د خلکو ژوندونه خطرې سره مخ کړل او په دغه رزونو افشا کولو کې عزت تاسو ته یو صرف یادوم چې دا اغه نه به تاسو ته پته ولګي چې دا کوم کمال کړو په 2000 وکی چې کله د عراق او د امریکای جګړه وا نو په اغه کې د سی ای ای یو هلیکاپټر او عراق کې په موسومه او بیګونه خلکو باندې فایرنګ کړو او اغه یې قتل کړو او د دغه فایرنګ ویډیو هم چې کوم نه د پدې کې ویډیکس کې شایع کړي وا او اغه ویډیو کې هغه اوازونه ورېدې چې په هلیکاپټر کې ناس کسان چې دي چې وې دي تر تفایرنګو کا دي تر تفایرنګو دیوله او دیوله او هغه خلک چې کوم دینه غي جګړه کوي کې نو افغانستان کې چې د امریکای فوج د یاسي یې کوم ظلمونه کړو هغه به کوم شامل و هغه ازونه به کوم خکاره کړو نو اوس چې د ککل خکاره شو نو ظاهره خبره ده د امریکای چې د دنیا سوپر پاور او هغه وخت د امریکای طاقت دوه سم سیو دي د غیر لپاره وانټډ شو بیا جوړین اسانجو د امریکای نه پټ او بچ څنګه پاتې شو نو جوړی نسان په دا وخت کې اول په سویډن کې او په سویډن کې په هغه باندې یو مشهور سره د بچولو کې الزام لګیدو جوړی نسان لندن ته راغی او الته د اکواډور په سفارتخانه کې پناه واغستا د څنګه چې موږ تاسو ته پته راځي د انټرنیشنل لا مطابق سفارتخانه چې ګمدانه اغه ته تحفظ حاصل وي د اغه ملک پولیسو یا سکیورټی ادارې هم اغه ته صحیح نشي کولای نو د 2012 نوالي تر 2019 پورې یعنی مسلسل وکاله جولین اسانج د اکواډور په دغه سفارتخانه کې ناسو خو بیا چې امریکای په برتانیې باندې نورم زور واچو نو بیا برتانیې سکیورټی اهلکار هغه لکه قانوني مات کو او لړلو د اکواډور سفارتخانه ته او جولین اسانج وای اوسه غسیټ کر خپل سات لایا گیا او بیا یې لندن په یو جیل کې کېد کو نو د 2019 نوارې درته 500 کالو پرې 2040 شورې جولین اسانج په لندن کې کېدو اوس په دغه وخت کې امریکا برتانی حکومت بیا وای چې موږ لا تاسو جوړی نسان موږ حواله کوي جوړی نسان چې تلکه د امریکای د حوالګي خلاف په عدالت کې اپیل وکړو چې ما به امریکای ته نه حواله کوي هغه کیسو چالي ده سو وخت تر اوسه پورې بیا د استرالیا حکومت پکې راغی او د استرالیا حکومت د جوړی نسان باره کې جو بایدن سره مذاکرات وکړل او هغه کې ورته درخواست وکړو چې جوړی نسان جو معاف کړي او هغه به چې د کوم اعترافي جرم دی ابو کی او دا هغه چې د دې سزا نه مخکې کوم دا پینځه کال هغه اوس په جیل کې تیر کړل دا بوله مونږه سزا کشمیر کو او په دې طریقه باندې امریکای حکومت هغه ومنل او اوس جولین اسانج سور مخ کې د برتانیې د دقیقې نه ریا شو او استرالیا ته خپل ملک ته لاړو غوښیل امید دي چې دې ویډیو نه به تاسو اوس نه زده کړی اوم داس ویډیو زپاره د مونږه چینل ګورئ الله پامه